زما عزیزانو نن موضوع دا د ظلم په باره کې چې ظالم ته الله رب العزت په دنیا باندې او په آخرت باندې سس عذابونه تیار کړي. اول ابتدا د ظلم په مخ د ځمکه چې شوې ده هغه قابیل کړې ده چې خپل حابیل ورور په ناحقه سره شهید کړه او دا دومره لوی ظلم شو په مخ د ځمکه چې تر قیامته پورې څوک قتل کوي نو د هغه قابیل په هغه قتل کې تر قیامته پورې ته د پکې ګناه شریکه ده. ظلم دا په مخ د ځمکه بدترینه لویه ګناه ده پس د شرک نه. او مظلوم به په هر ټیم کې الله ته فریاد کوونکی خو که معاشره کې اوس وکتلی شي د مظلوم آواز اوریدلو ته څوک تیار نه دي او د ظالم آواز اوریدلو ته ټوله دنیا تیاره ده. ټوله دنیا د ظالم آواز اوري او د ظالم مرګرتیا کوي لیکن د مظلوم سړي مرګرتیا به لس کسان ونه کړي. سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل چې د ټولو نه اوچت سود زه تاسو ته ونه ښایم چې د ټولو نه لوی سود څه شی دی؟ نبی علیہ السلام او فرمایل د ټولو نه لوی سود دا دی چې د مسلمان په ناحقه ته بېعزتي وکړي. یو سړی غریب دی او ظالم دی بل جابر دی بدماش دی و هغه د مظلوم سره ظلم وکړي او په ناحقه د بېعزتي وکړي. نبی علیہ السلام دې ته لوی سود وویلو. مطلب دا دی چې لویه ګناه یې ورته وویله. ظالم به د مظلوم سره د مدد په ځای باندې نن په معاشره کې د غریب سره ظلم کیږي او مسلمان خو په هر ځای کې مظلوم دی. فلسطین کې وګوره په شمار یهود دي چې تاریخ کې د یهودو خپله ځمکه هم نشته لیکن پورا ملک پاکستان افغانستان دا نور ملکونه دا ټول کا کم او بیش 2 ارب مسلمان جوړیږي لیکن دا 2 ارب مسلمان د بیت المقدس هغه 1 لاکھ یهودو مقابله نشي کولی. مسلمان دومره مظلوم کړی دی. هغه امریکا چې په ټوله دنیا راج کوي او ظلم هر ځای ته رسېدلی دی لیکن هغه زه وطن دفاع کوي. مسلمان که چېرې د خپلې مسلمانۍ دفاع کوي دا دشتتګر دی او که امریکا او نور ملکونه کافر په مسلمان ملک باندې راځي او د مسلمان ملک قبضه کوي د مسلمان اسلام ختمي هغه مظلوم دی. دشتتګرد بیا زه یم چې زه خپله دفاع کوم
هغه زما کور ورانه هغه مظلوم شو. مسلمان په خپله د ظالم او د مظلوم فرق ختم کړی دی. کله چې د دوو مسلمان جګړه شي نو بیا کتلی شي چې په دې کې د خاندان والا کم یو دی، په دې کې مالدار کم دی، په دې کې د لوی مرتبه والا کم دی. نو چې د لوی مرتبه والا وي اگر چا به ظالم وي لیکن هغه به خلق مظلوم وي، او هغه غریب، هغه مسکین، هغه چې خاندان یې نشته هغه به مظلوم وي لیکن هغه به خلق ظالم وي. دا زما او ستا په معاشره کې ده، دا زما او ستا په جرګو کې کېږي. ظالم ته به ډکه حجره غږ نشي کولی، ډکه حجره به په مظلوم راپاسي او په مظلوم باندې به بدماشیانې کوي. چرته شو هغه حق؟ مسلمانه ما او تا د یو حجره کې د یو مسلمان د حق وینا نشو برداشت کولی، د امریکې او د یهودو او د کافرو به څه برداشت. مسلمان دومره پرېوته، مسلمان د خپل حق تپوس نشي کولی. ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمایي عجیبه واقعه ده. وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل مفهوم مبارک ادا سے دے وی یو معشوم هغه ده چې د مور په غېږ کې هغه خبرې کړې دي. نبی علیہ السلام فرمائی د مسلم شریف روایت ته وی یو معشوم د مور په غېږ کې او یو شاسوار په خسته سورلی باندې سور خسته جوړی اچولې ده، قیمتي اس باندې سور دی او روان دی. د مورې دغه سورلی والا سړي ته وکته او ویې ویل خپل بچي ته یې مخ را وګرځو او خپل بچي ته پی ورکوي او ورته وایي بچیا دغسې د الله تام جوړ کړي. ګوره څومره ښایسته سورلی باندې سور دی، څومره ښایسته کپړې اچولې دي، بچیه دغسې خو د الله تا کړي. نبی علیہ السلام فرمایي د ماشوم د خپلې مور د تینه خوله لرې کړه او مور ته یې داسې وکت او ورته وایي ای مورې الله دې دغسې ما جوړ نه کړي. او نبی علیہ السلام تشبیه فرمای و خپله غوطه مبارک نبی علیہ السلام داسې راواخیسته وی فرمایل وی هغه ماشوم واپس بیا د مور تیته خوله ویوړه او نبی علیہ السلام غوطه مبارک خپلې خولې مبارکې ته دننه کړه او داسې زوپلې شروع مور یې راپاڅېده روانه شوه چې اوی کته په لاره باندې یو وینځه ده یو نوکره ده خلقو رانیولې او سزا وله ورکوي والتې او ټکول وله ورکوي او وایي دا زنانه دا زناکاره ده او دا غله ده. دغې مورې د خپل بچي ته وکته او ویې ویل چې ای بچیه الله پاک دې دغسې زنانه غوندې ستا تا دې نه کړي الله داسې. ای بچیه ته په ما ډېر ګران یې. بچی بیا د تینه خوله لرې کړه او مور ته یې وویل چې ای مورې الله دې ما هم دغسې کړي څنګه چې دغه زنانه ده. دغه زنانه تعجب کوي په دې خپل بچي چې بچیه ګورم د عزت سوال دله کوم هغې نه ځان منې کې او هغه جینۍ چې بېعزتي کېږي د هغې ته منا کوي. دغه ماشوم ورته وایي وی مورې هغه شاسوار چې په لاره روان هغه لوی ظالم انسان و، د هغه نه معاشره تنګه ده، هغه په دې اس او په دې کپړو مه تېروځه، هغه نه ټوله معاشره خپله علاقه امن غواړي. نو ما ځکه سوال وکړو چې یا الله دغسې مې نه کړي
او اے مورې دغه وینځه دغه نوکره دا پاک دمنه زنانه ده، دې ګناه نه ده کړې او نه یې غلا کړې ده، لیکن مظلومه ده، څوک یې ته تپوس کولو نشته، خاندان یې نشته. اے مورې دا ډېره پاک دمنه جینۍ ده، دا ډېره پاکه او ساکه ده، دا غلاګرم نه ده. اے مورې ما ته پته ده چې دا پاک او صالحه زنانه ده، ځکه مې سوال وکړو چې یا الله ما دغسې کې، یا الله ما مظلوم جوړ کې. نن ما او تا چې خلک وګورو او په دې حرامو ګاډو کې ګرځي او زما او ستا دا وینې دي حکومتونو وخوړې، زما او ستا دا غوښې ما او تا نه را وشلولې، زما او ستا کورونه یې زما نه لوټ که. په هغه ګاډو کې چې ما او تا سړی وګورو مونږ هم دا تمنا کوو چې کاش چې دغه 4-5 کروڑو روپو ګاډي کې زما بچی وګرځي. تو لعنت د دې په دې ګاډو باندې، تو لعنت د دې په بنګلو او د دې په دفترونو باندې. دې ظالمانو صرف دومره ظلم کولی شي چې زما او ستا غوښې خوړی شي. که چېرې دې وس ورسېده دا یاد وساتئ خدای راستی چې دې موږ نونه په ولاړه سه وباسي. دا داسې رذیل او بې غیرته خلک په موږ باندې ناست. افسوس چې موږ د داسې خلکو مرګرتیا کوو، د داسې ظالمانو مرګرتیاو دفاع ته کې. د هرې ډلې سره چې کم کس ظالم وي وربشي آخرت ورځ شته، ته به بیا د دې حشر میدان وګورې. دې د مسلمان نوم په ټوله دنیا کې نعوذ بالله من ذلک وشرماو. او په کم قوم چې ظالمان باچهان راشي په دغه قوم کې قصالي الله راولي. نن قصالي راغلی که نه ده راغلی؟ نن ظلم کم ځای ته ورسېده؟ مونږ صرف ظلم دې ته وایو چې یو ماشوم او غټ سړی پې راشي غټ سړی ته ټک پورته کړي دا ظلم وشي. زما او ستا د علاقې د بدماش نه واخلې تر بره پورې په دې کې به نیکان خلک کم وي خو ډېر کم نور ټول ظالمان دي. ته د یو ظالم لاس نیولی شي چې ته په دې غریب ظلم ولې کې؟ ته د یو مشر لاس نیولی شي چې ته ولې دا ظلم دې دومره انتها ته رسولی؟ تپوس نه شي کولی. مسلمانه که تپوس دې وکړه سبا به په مخ د ځمکه نه یې. مسلمان په ټوله دنیا کې نن شرمیږي، خاص کر زمونږ دا ملک. ولې تا خو ویل چې دا لا اله الا الله په نوم جوړ شوی، دا خو لا اله الا الله تا ته کټ کا د لاډ میکالې په نوم دی کا. زما په عدالت کې د قرآن او د حدیث د لاندې فیصلې نه کېږي الا ماشاءالله. جی لاډ میکالې څه ویلي دي؟ دا ظلم نه دی چې تا ته الله ما او تا ته الله کلام را لېږلی چې زما فیصله په دې کلام وکړه. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم. الله ورته مؤمن نه وایي چې څوک په دې کلام فیصلې نه کوي. دا مؤمن نه دی. او مسلمان بې غوره دی. مسلمان د خپل حق تپوس نشي کولی. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی داود علیہ السلام تا اللہ وحی وکا او تا فرمائی چھے اے داود علیہ السلام ظالمانو تا او آیا چھے زما ذکر دے نکی ما دے نیا دی دمرا اللہ ظالم تا غصہ کی گی وی ما دے نیا دی زکه چې ما څوک یاد کی
فذکرونی اذکرکم زیم بیا یادو په ما حق دادا چې زه د ده یاد وکړم په ملایکو کې خو لیکن ظالمانو ته وایه چې ما مه یادوئ ځکه چې تاسو ما یاد کړئ زه په تاسو لعنت لیږم د ظالم سره الله دومره بغض او کینه او دومره لعنت پیلیږي همداري چې ظالم رواني په لاره ښه پیژنم ما ورپسې شاته ټوپک نیولی زه د هغه غلام یم په حجره کې د هغه چای او روټۍ خورم هغه چې غلط هم وایي ورته یم صحیح وی هغه چې غلط هم کړي زه ورته یم ته صحیح کې نو دغه ظالم به سبا په ما او تا زما او ستا په نوم باندې بدماش دی دغه چې بره رسېدلی دي دا ما او تا رسولی دي چې بیا په ما او تا ظلم کوي دغه چې بره ناست دي دا زما او ستا په وینو باندې لګیا دي لوبې کوي دغه د سپو په شکل کې به درې میاشتې بیا په دې کوڅو کې ګرځي ته به ولې په دې ګرمۍ په دې جلسو کې بیا منډې وې خپل حق تپوس نشي کولی عمر رضی الله تعالی عنہ څه فرمایي وی که دریای نیل باندې یو سپی د لوږې مړ شي وی سبا به الله مانه د قیامت په ورځ تپوس کوي زمونږ والا څه وایي وی څوک چې مانه د شپې موړ اوده شه نو دا به سهار زه نهر پاسوم مونږ ته داسې مشران الله راکړي او دغه مشرانو ته ما تا شپه ورځ منډه شروع کړ نو ته څه وایې چې کنې زه ظالم نه یم که ظلم نه کې د ظالم مرګرتیا کې د دغې مرګرتیا تپوس به سبا زما استان الله کوي چې ولې تا د حق سړي سره منډه ولې نه واله تا به د هغه ته بیداري کړی وې عمر رضی الله تعالی عنہ به د شپې خوب نه کو د شپې به ګرځېده غریبانو به تپوس کو عمر بن عبدالعزیز رحمه الله چې بادشاه شو چې عمر ثانی ورته وایي چې کله بادشاه شو یو بوډۍ وه د دې ګاونډیتوب کې اوسېده هغه وله راله عمر بن عبدالعزیز رحمه الله یې لیدلی نه و کور ته ورننوته عمر بن عبدالعزیز رحمه الله کور کې لګیا دی د خټو کار کوي کپړې په خټو څخه دي دغه بوډۍ د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله کور والا سره ناسته وه ډېر ټایم تېر شو دغه زنانه بوډۍ د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله مور ښځې ته وایي چې ای ښځې ستا خاوند کم یو دی دا یو چوکیدار وخت یې راسې خټه وړي راوړي زه خو راغلم چې ستا دا خاوند وګورم دا دومره لوی نوم یې دی چې عمر ثاني ورته خلک وایي هغه کور والا ورته وایي چې ای مورې که ته عمر بن عبدالعزیز رحمه الله لیدل غواړې دغه دی چې ګرځي په دې کور کې دا خټو کار کوي دغه عمر بن عبدالعزیز زما خاوند دی او په څومره علاقې باندې بادشاهت کوي د وخت د زمانې بادشاه دی دغسې انصاف والا بادشاهان پکار دي یو ځل عمر بن عبدالعزیز رحمه الله کور ته راغی کور کې لور ته آواز وکړه چې ای لورې بهر راوځه هغه پلانکی کار راته وکړه لورې په کمره کې ځان پسې ګیټ بند کړی دی لورې نه راوځي علما لیکي تقریبا 2-3 ګنټې ټایم بعد لورې راووتله ورته فرمایي بچی زما د خبرې نه فرماني دې وکړه دا ورته څه وایي بابا جانه زه په داسې کور کې اوسېږم چې زما پلار بادشاه دی خلق ورته عمر ثاني وایي بابا جانه زما په دې وجود همدا یوه جوړه ده
دا ما انځلې وه ما په کمره کې کپړې په وجود نه وې دا مې اچولې وې دا 2-3 ګنټې پکې تېرې شوې دا لږې وچې شوې اوس مې واچولې بهر ځکه اوس لیټ راووتمه د هغې په وجود کپړې نه وې اے مسلمانه زما او ستا د لیډر ښځه او لور لندن ته ځي شاپینګ دپاره او په داسې بې غیرتو به زه چغې وم او داسې بې غیرتو ته به زه جلسې ته ځم چې څادر هم په لندن کې اخلي سینډل هم په لندن کې اخلي ای مسلمانه او څومره به د افسوس خبره ده چې زما به ګیری زما به ټوپۍ او یو مرداره به ما ته په سټیج بیان کړي زه به وله لاندې ګډېږم مسلمانه قسم په الله کومه حیا چې په مسلمان کې وه نن هغه د دې ظلم د وجې نه مسلمان دومره مجبوره شوی دی بله ورځ چا یو ویډیو وښوده یو کس جاړي او خپل بچی د سکول نه راوویسته وی ما سره دومره پیسې نشته چې زه د خپلو بچو باندې سکول وویم د کاپۍ د پنسل پیسې ورسره نشته او څه وایي وی که چرې خودکشي جایز وی وی قسم په الله ما ځان هم مړ کړو دا بچي مې هم ختمول چې دومره مسلمان مجبوره شه چې خپل ځان او بچي مړ کولو ته تیاری تا خو ویل چې تعلیم ته زور ورکه که نه غریب سړی څنګه تعلیم وکړي غریب سړی کور ته روټۍ راوړي او که ستا د ظلم نه ځان خلاص کړي مسلمان دومره بې غوره شه افسوس ده مونږ او تاسو تر څو پورې چې دې قرآن او حدیث ته نه وي کتلي او د دې په نقش قدم نه روان شوي دا دروغ او رښتیا به 3 میاشتې بعد ته په د سټیج باندې واورې هغه دروغ به وایي چې داسې دروغ به ابوجهل هم نه وي ویلي داسې دروغ به وایي چې داسې دروغ به عتبه او شیبه هم نه وي ویلي دا دروغجن تاسو نه اورئ دا دروغجن 15 کالو کې تا لیدلی و او اوس به هره ورځ په دې کوڅو کې ګورې چې درته خوله به چینګه چینګه کوي چې ماله وټ راکړه او ما ورته هم ټولو ته یو تالی در کوم دروغ وله زم وویم ورته ورک شه په دې 15 کالو کې ما نه یې لیدلی ظالمه زما ګاونډي د لوکې نه وتکېده او ته اوس ما ته مخ راړی بیا به تا ته خلک څه وایي سیب ته به بیا خلک سیب د مازغه کار نه کوي داسې ورته وایي که نه مازغه کار زما او ستا مازغه کار نه کو دې سړي مازغه کار وکړي دا چې ورته وایي زه نشته د دې سړي مازغه کار کوي نو الله پاک دې مونږ او تاسو ته ښه نگران نه کړي ظالمان نه د ظالمانو نه دې الله پاک مونږ او تاسو ټول بچ کړي طارق رضی الله تعالی عنہ فرمای وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راغې ورته عرض کې اے د الله پیغمبره د ټولو نه افضل جهاد څه شی هر سړی جهاد غواړي که نبی علیہ السلام ته فرمای الکلمة حق عند سلطان جابر حق وینا د جابر باچا په مخ کې کول دا افضل جهاد دی د جابر باچا په مخ کې حق وینا کولی شو وبې کو چا کم خلک و په مخ د ځمکه ډېر کم دي او چا کم بهادر خلک هغه لاړو نه الله پاک دې موږ او تاسو باندې ښه بادشاهان راولي او الله پاک دې موږ او تاسو د ظلم نه بچ کړي